السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن ورونو د اسلامی آداب په سلسله کې نن موږ د خوب آداب بیانو. خوب د الله تعالی په نعمتونو کې په خپل بندیانو باندې لوی نعمت دی. تاسو به کتلی چې ډیر خلک د دې نعمت نه محروم دي. قسم قسم ګولۍ استعمالوي، قسم قسم قصې ځان ته اوري، یا نور داسې څه کتابونه وګوري چې هغې باندې دل خوب ورشي. لیکن دا الله تعالی داسې یو عام الله، چونکې یو رحمان د الله تعالی په نومونو کې یو اهم نوم دی، او د الله تعالی بعضې نعمتونه په ټولو خلکو باندې، یو د هغې نه دا خوب دی چې دی کې غریب مالداره، بلکې د مالدار مقابله کې غریبانان ډېر دغه کېږي. د دې له ښه په اطمینان باندې خوب ورځي، او ښه په سکون باندې هغې ناسي، او الله تعالی به دا رحم کړی. اگر که دا خوب په یو لحاظ سره د مرګ یو قسم دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صحابه تپوس وکړو چې جنتیانو باندې بله خوب راځي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایه چې نه، النوم اخو الموت، دا خوب دا د مرګ ورور دی. قرآن کې راځي الله یتوفى الانفس حین موتها والتي لم تمت في منامها. نو وایي مؤمنان او مرګ خو په چین کې نه وي په قیامت کې، نو دې باندې به مکمل هر وخت کې په آرام کې. دا بیا د الله خپل انسان پیدا کړی دی، بغیر د خوب نه ولا غیل آرام او سکون ورکوي. خو په دنیا کې دا خوب او دا د آرام یو ذریعه ده، او د دې وجه نه قرآن کې راځي ومن آیاته منامکم باللیل، د الله د قدرت د نښو نه هغه شپې ستاسې خوب دی. بل په خوب کې ګورئ هغه خوبي چې هغه د شپې خوب، دې وجه نه شریعت دې ته توجه ورکړلی چې شپې به مسلمان هغه بې ځای شوګیری نه کوي، بلکې په وخت باندې به اوده کیږي. او نن سبا د ساینسي اصولو باندې دا ثابته شوې ده چې د شپې خوب د ورځې خوب مقابله کې ډېر زیات مفید دی. د هغې وجه دا ده چې د شپې په خوب کې داسې څه ذرات الله تعالی په د شپه کې د تیاره کې راپیدا کوي چې هغه د پوزې په ذریعه باندې انسان د هغې ته رسیږي، دماغو ته، او کوم ځای کې چې هغه واړه واړه دغه د غدې دي په هغې باندې کینی، او د هغې سره هغه مفید کیږي. نو د شپې خوب ډېر زیات مفید دی د ورځې خوب په مقابله کې. تاسو کتلي کوم کسان چې اکثر څه ډیوټۍ یا بل څه وجه نه هغه ټوله شپه خوب نه کوي، ټوله ورځې خوب کوي، نو هغوی په قسم قسم امراض ورته لګیږي، بلکې هغوی په رنګونو کې فرق وي. على کل حال، نو د خوب په آدابو کې یو ادب او احتساب او نیت دی چې ته سملې، نو ته په دې نیت باندې سملې چې زه دا خوب دا د آرام دپاره یو ذریعه جوړه کړم، الله د عبادت دپاره یو ذریعه جوړه کړم چې دې په ذریعه باندې ماته آرام ملاو شي، د الله عبادت پرې صحیح وکړم. نو دا خوب ساده بل په داسه باندې سملې وروسته به ادب لراشي انشاءالله. نو اولنی ادب داره چې په وخت باندې اوده کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي چې کانه یکره النوم قبل العشاء والحديث بعده، د معاصر مانځه نه مخکې به رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب دا ښه نه ګڼوده، خو بیا د معاصر مانځه نه وروسته به یې خبرې ښې نه ګڼودلې. د معاصر مانځه پسې اوده کېدل دا نبوي سنت دی، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده. دویم نمبر، چې بیا څکله انسان سملی، نو په اوداسه باندې چې اودس وکړي او سملی، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي، خودنی دي، صحابي ته نبی صلی الله علیه وسلم چې د خوب آداب ورخیم، دا ورته وایي چې اذا اتیت الی فراشک فتوضا وضوءک للصلاه، دا حدیث بخاری کې راغلی دی. داسې اودس وکړه لکه څنګه چې منزل اودس کې. د دې کې نور فضایل راغلي دي. یو هو یو عام حدیث دی، د حدیث بعضی الفاظ تفصیلي هو ضعیف دي، لیکن په دې کې دا یو روایت دا سلسله صحیحه کې شیخ البانی ورته حسن ویلي دي. هغه دا چې کله انسان په دې اودس باندې څملي، نو دې دا روح خیجي بره، او د الله تعالی عرش د لاندې سجده کوي. بل روایت داسې راغلی دې ته نږدې چې کله انسان په اوداسه باندې څملي، نو د دې انسان سره په دې بستره کې الله تعالی یو فرشته مقرر کړي چې دا شپې کلم په ډډه اوړي راوړي، دا فرشته ورته بخښنه غواړي د الله تعالی تر چې الله دا انسان په اوداسه باندې اوده دی، دوی ته بخښنه وکړو، ته پرې رحم وکړي. او بل یو روایت خو صحیح، هغه اگر که دا دوه روایتونه ما کوم ذکر کړي، دې کې اختلاف دی د علماو چې دا صحیح دي که صحیح نه دي. خو یو بل صحیح حدیث راغلی دی، هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحیح مسلم کې راغلی دی چې کله په ذکر باندې اوده شي او پاک اوده شي، او د شپې راي شي په خوب کې، یعنی په ذکر اوده شي، کوم اذکار شي د خوب دی هغه ووایي او څملي، او بیا دا اودسه په اودسه باندې څملي، اذکار وکړي او څملي، شپې چې دا کلم رایخیږي او دا کومه دعا وکړي، نو الله تعالی به د هغې دعا قبلوي. نو دا یو لوی فضیلت دی، یو لوی ثواب دی. سم رسول په وخت کې
او بیا د کېدلو کوم مشهوري دعاګانې چې کوم دي چې اللهم باسمك اموت واحيا دام راغلي دا بعض نور چې اللهم اني الجات نفسي اليك وسلمت نفسي اليك وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك اول الفاظ دا چې اللهم اني سلمت نفسي اليك وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك رغبه ورهبه اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت دا دوا وي رسول الله فرمایي چې دا دوا چا ویل په دې کې د شپ باندې چرته وفات شو وفات شو نو دا به غالبا الفاظ خو سمنه دي خدا به جنتونه یاد قریب څه الفاظ رسول الله فرمایلی دي نو به هر حال دا دعاګانې یا نور کوم مصنوعي دعاګانې چې راغلي په دې کې یو هم دوا آیت الکرسی ده چې هغه صحیح حدیث کې راغلی ده چې هغه ابو هریره رضوانو پر وید کې راځي چې شیطان ورته ویلو بیا رسول الله تصدیق وکړو چې شیطان ډېر دروغجن دی خدا خبر ته رښتیا کړی ده هغه دا چې ته کله آیت الکرسی شپې وي او څملی وده شي نو فإنه لا يزال معك من الله حافظا ولا يقربنك شیطان سهاره پورې به د الله تر دا باندې یو څوکیدار مقرر شي او تا ته به د سهاره پورې شیطان او پیریان هېڅ شي تا ته نه شي رسېدلی نو د اوده کېدلو په وخت کې آیت الکرسی ویلو دا هم ثواب لري واجه لري نور بیا مختلف دا وخت دې وخت نه دی په کار تاسې خاص کتابونه دي دعاګانو هغه وګورئ نو په هغه کې د خوب کوم اذکار شي دي هغه ذکر راغلی دی دا کوم سبحان الله الحمدلله الله اکبر ویل دا هم حدیث کې راغلی دي دریم نمبر رونو د اوده کېدلو نه مخکې چې کله سړي لاسونه غوړو نو د لاسونو انزل په کار دي چې په غوړ لاسونو باندې اوده کېدل دا خلاف سنت دي بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو سړی په داسې حالت کې وده شي چې د هغې په لاسونو کې غوړځي او دې ته کوم نقصان ور ورسېد یعنې نقصان دا چې دا څه شي وچو نو دا انسان دې فلا یلومن الا نفسه دا دې خپل ځان ملامتوي بل څوک نه ملامتوي په غوړو لاسونو باندې سملا اصل تاسې نور جو دې غوړو خپې دې غوړوي دا نه دي کول پکار دا نه دي کول پکار دا خلاف سنت دي دا قسم یو بل څیز چې هغه مونږه دې خوب کې کړی دی هغه وصیت کول دي چونکه بعض انسان تاسې کتلی چې وده شي په خوب کې هغه سمړ شي نو دا سنت به کار موږ د رسول الله راجوندی کو هغه دا چې کله موږ د کیګو موږ خپل وصیت مخه کړی ځکه دا خوب نیم مرګ دی او د وصیت د مخه نه پکار دی کله چې سره سره پانه چې د سم غړي کدل تاسو یې نه چې هغه شپې ود شي سره هغه به مس بل څو ګره او چت کې واغې نه ساختلی او دې باره کې حدیث راغلی دی غالبا بخاری مسلم دانو کې راغلی دی چې ما حق امرئ مسلم له شیء یوسف فيه يبيت ليلتين الا وصيته مكتوبه عنده عبدالله ابن عمر بارک راضی هغه چې کله ما دا حدیث اوریدلی نو هغه خپل وصیت ما ځان سره ښودی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر یو مسلمان چې هغه د شي وصیت کوي او دوه شپې په هغې باندې تیرې شي هغې وصیت له پکار دي چې هغه وصیت د هغې دې سره باقاعده پروت وي او دې د ځان سره خوندي کړی خپل وصیت نو وصیت کول د اوده کېدلو په وخت کې یا ځان سره دې پکار د باقاعده تالی کړی او پروت وي در سره په کټ کې یا بل ځای کې خلک دفه دی چې دې سړي دا وصیت کړی دی دا هم سنت دي د نبیو او موږ اکثر دا هېر کړي دي پنځم نمبرو چې کله سړی څملي په کور کې نو یا بل ځای کې اور مړ کې اور لګېدلی یا بخاری یا نور نغری اوري یا ایټری یا چولی یا گیسی هر څه شي دا ټول په دې کې شامل دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دادي چې دا اور به وجه دوته کېدو په وخت کې او لوښي چې کوم دي په مطبخ کې لوښي کچن کې لوښي یا دغه لوخی کولاو لوخی نو کولاو لوخی رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی دا منګی کې وبې یا بل شي په هغه باندې بسرګ دی کولاو لوخی باندې پرې دی او دا قسم دروازې به بندې دی باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح تعلیم خود لیکړی دا رسول الله فرمایي چې کړو د کېدلې نو ډیوې خپل مړې کوي بل روایت کې دا راغلی چې لا تترکو النار فی بیوتکم چې کله تاسو ود کېدلې نو ور کولاو د سم پرې دی بل ور مې پرې دی بلکې ور وژنې او دا قسم دی روایت کې راځي چې زار قدتم وغلقوا الابواب دروازې بندې کوي او دا رنګه چې کوم هغه مشکونه وغیرہ چې دي دا غي خلې بندې کوي او لوخي چې کوم دي او یاد وبو د انګولې لوخي یاد وبو لوخي هغه بند کوي هغه باندې سر کې ځکه شیطان پدې کې غرزيږي او شیطان پدې کې وبس کی خوراک کوي که نو دې چې نو نو سې کڼ کې روان هغه به تاسو کې د برابر خدا د چې لوخي وپټوي دا د رسول سم تعلیمات دي دې ځکه چې زمونږ اکثر رواجونه د پښتنو به بل شانتۍ د شریعت حکم یو شانتۍ زمږه داس کتلې باز د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث بل چې کړه د ماخام نور پری وځي نو دا ډېر زړه خطرناک وخت په دې وخت کې دا سرکه شیطانان له تلاره خوشی کوي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا شرکت شیطانان او پیریان دا دي دا چې نور پری وځي دا ډېر خطرناک دغه وخت دا را خوشی کوي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا نور پری وځي متصل دی وخت تاسو ماشومان بارته مپری دی او بل دا صحیح حدیث کې راغلی دی او بل دا چې دروازه بندوي ځکه دی وخت
دا سرکشه شیطانانو پیران در اوزی زمونږ پښتانه وایي چې نه د ماښام د اذانو وخت چې کېږي بلکل دا چې دا وایي د ماښام غریبانانو وخت دی وخت به دروازې کولاب ساتي ځکه وایي دې وخت کې دا ارواحان راځي او د ورکې کې ودرېږي چې موږ ته څوک دعا کوي که نه کوي ولکه وایي ماښام غریبانانو وخت دعا وکړي نو ګوره دې کې د شریعت یو حکم دی خو موږ چې شریعت نه خبر نه یو اکثر موږ ته حدیث نه معلوم نو موږ هسې هغه تاویل مایلو پسې لګېدلي وو مړو ته دعا کول په خپل ځای ثواب لري لیکن د ماښام غریبانانو وخت دا هسې زموږ خپل اصطلاحات دي د پښتنو نو ماښام په وخت کې دروازې بندول پکار وي چې شپې څملیم دروازې بندې د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دا ځکه چې بند دروازه شیطان نشي کولاولی پیریان بند دروازه نشي کولاولی لوښي باندې د پاسه څه شی پروت وي سر وغیره هغه د هغې نه نشي درې کوي دا ور طاقت الله تعالی دی ورکړی یا په اوبه باندې لوښي دغه نشي درا کولی نو لوښي پټول دا قسم دروازې بندول دا قسم اور مړ کول که هغه ایټری که هغه حتی بلف وي یا هغه چولۍ یا نو هغه بندول پکار دي دا ام د اسلامي تعلیماتو کې د خوب کې شامل دي څنګه چې موږ د زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښودلی دي شپږم نمبر اوده کېدل داسې زګي کې چې هغه د امن زګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودنه دا ده چې کوم یو سړی په بلۍ کې څملي یا داسې زګي کې چې د هغې نه لاندې د هغې دا خټې اوچته دا هلته څملي یا د بلۍ په سر باندې څملي اکثر د اوړي کې زموږ خلک څملي او د بلۍ نتیجه پیر دیوال نه وي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې انسان نه دا لازم واري ختمیږي او بل روایت دا هم راځي چې دا سړی شپې چېرته خوب واغسته او دا ورغه ښکته ودنګل نو دی الله دې نه بېزاره دی الله ذمواري د دې نه ختمه ده نو دا د رسول الله تعلیم دا ده چې ته سږي څمله چې ازګۍ محفوظ وي تېر چاپېر د هغې نه دیوال وي هغه خطرناک نه چې ته د هغې نه ښکته وغورځېږي او داسې ډېر واقعیت داسې کتلي چې هغه راغلي دي نو دا هم د رسول الله تعلیمات دي چې داسې زګي کې خوب کول پکار وي چې هغه امن والی زګۍ تېر چاپېر د هغې نه دیوال وي سا ښکته د غورځېدو خطره نه وي اووم نمبر چې کله سړی څملي او بسترې له راشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دادي چې هغه بستره صفا کړي صادر د سړی وو هغه په هغه بستره باندې داسې وراوي او کوم کمبل وغیره چې یا برسن او هغه وڅنډې نو دا هم د رسول الله تعلیمات دي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کېدی چې ستانه وروسته له حشرات وغیره راغلي نو دا صفا کړي دوه درې ځلې وڅنډې بیا په هغې باندې داسې څملي اتم نمبر په ښي طرف باندې اوده شي او دا لاس دا د هغې نه د مخ نه لاندې باسي او په دې کې حکمت دا ده چې په ښي طرف باندې اوده شي نو دا انسان زړه ګز طرف ته ابن قیم لیکلي دي چې دا زړه ګز طرف ته ته چې په ښي طرف باندې اوده شي نو سر از زوړن شي چې نو سر خوب ډېر ژور نه وي نو ته سر مانځه ته را پاڅېدلی شي او که په دې ګز طرف باندې اوده شي نو زه به دې په خپل طرف باندې شي زوړن به نه وي نو هغه بیا داسې ژور خوب به وي نو خوب له خو دې ښه دی خو آخرت په لحاظ سره زه خنده کېدی چې سر خوب دنه پاتې شي نو د رسول الله سنت داري چې په ښي طرف باندې څملا سل لاس له دغې نه لاندې کېږي دا بل لاس په دې ورانه باندې کېدی او دا یو لاس ښي لاس د خپل مخ لاندې کېدی دا زمونږ او ستاسې د پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي د خوب په وخت کې دا قسمو د خوب کې یو خبره بل هم ده چې هغه ماشومان چې هغه د لسو کالو عمر ته ورسېږي نو د هغې باره کې د رسول الله تعلیمات دا دي چې دا به یو بل نه دې بسترې جدا کوي رسول الله وسلم حدیث ترمذی کې راغلی دی د اوو کالو په عمر کې ماشومان ته د مانځه حکم وکوي تر دې پورې چې لسو کالو پورې دغه حکم کوي چې مونځ کوه او مونځ ته پاسېږي بچي یا مونځ وکړه بیا چې لسو کالو ته ورسېږي نو بیا دې ته تاسې مونځ یې نه کړو نو بیا په مانځه باندې وهئ ضرورت ورته راغی او بیا وفرقوا بینهم فی المزاجع دوی یو بل نه بسترې جدا کوي په دې وجه لسو کالو چې کله هلک ورسېده هغه به د خپلې مور سره هم نه څملي د خپلې خور سره هم نه څملي دا قسمه جنۍ چې وه هغه لسو کالو ته ورسېده نو هغه به خپل ورور سره نه څملي د پلار سره به نه څملي بلکې د هغې لور ده خو د لسو کالو نه خو څملي اصل دا جایز نه دي دا قسم دی کې دا تعلیم هم شته د رسول الله بل حدیث هغه غالبا ترمذی کې راغلی دی چې لا یفزی الرجل الرجل فی ثوب واحد ولا تفزی المرأة المرأة فی ثوب واحد یو نارینه به د بل نارینه سره لغړ نه څملي یو ښځه به د بلې ښځې سره لغړ نه څملي دا هم د رسول الله تعلیمات دي بلکې که ضرورت راغی څملاستلی شي لیکن په جامې به یې اغوستي نو لغړ به بلکل یو بس نه نارینه نارینه څملي نه به زنانه نارینه څملي دا هم د نبی صلی الله علیه وسلم تعلیمات دي پکار دی ته موږ توجه وکړو دا قسم لسم نمبر آدابو کې چې هغه کله سړی د خوب راپاڅېږي هغه د خوب شپې کله په اوداسه باندې دا څملاسته نو او د شپې کله یخ شو نو ما تاسو مخکې ویلو چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مسلم کې راغلی دی چې دې وخت کې الله تعالی د انسان سوال خو خبرې نو کله چې ته شپې کې شپې رایخ شولې نو یو خو نور تعلیمات دي هغه دا چې ته تهجد خزانه کې تهجد پرې نه دي ځکه دا د مسلمان علامه ده او دا داسې ده چې دا د مؤمنانو او د انسان په منځ کې رابطه ده او دا تهجد خپل بحث تاسو به اورېدلي چې څومره ثواب او اجر پکې دی دا قسم د سهار د مانځه باره کې مسلمان کوشش کوي
چې سار مانځه ته راپاسېږي، ځکه دا هم د مؤمن او د مسلمان علامه ده. او چې کله ته د خوب رایق شي نو د رایقېدو سره ته دعا وکړه، ځیګر وکړه، نو تا به الله تعالی یوه غوټه به نه سستۍ، څنګه چې حدیث کې راغلي هغه به نه درې کوي. د انسان باندې درې غوټې لګېدلي شیطان لګولي، او چې هرې غوټې سره هغه ورته وایي چې علیک اللیل، اوږده شپه ده. خو چې کله دا سار پاسېږي او پاسېدو سره دی الله یاد کړي، نو یوه غوټه دې نه شو کېږي. نو سار چې ته کله هم رایق شولې، مانځه ته اوله کې بسم الله ووایه، یا لا اله الا الله ووایه، یا الحمد لله الذي احيانا بعد ما ماتنا واليه النشور، دا ذکر وکي دوستان هغه غوټه شو کېږي. نو دا هم په کول هغه دارنګې سره سره شپې کې چې ته کله رایقېږي، څنګه چې حدیث کې راغلي چې په اسمانې ته اوده شوې او شپې رایق شولې، نو چې ته کومه دوا کې استاد الله تعالی قبلوي. نو دا هم ته مونږه توجه وکړو چې دا دعاګانو قبلېدلو وخت دی خوب کې. اخیری دا چې کله ته راپاسېږي او بیا ته حمد ویې، د الله تعالی ثنا ویې، چې الله تعالی زه تا بیرته ژوندی رایق کړم، ما ترې خپل قوتونه بیرته واپس راکړل، او هغه دا چې بیا ورځې د الله سره وعده وکړي چې الله دا ورځې زما د عبادت ذریعه وګرځوه. نو کوم اذکار چې دي دې ته توجه وکړي. مونږ تاسې اکثر نه د سملاسلو اذکار وو، مونږ پښتنو د اذکارو طریقه نشته ده. بعد د سار اذکار او د ماښام اذکار دا انتهایي اهم دي. د دې په ذریعه باندې انسان بالکل د ګناهونو نه بچ کیږي، د خطراتو نه بچ کیږي، د مصیبتونو نه بچ کیږي. لکه ګوره د سبا په اذکارو کې یو خو مشهور اذکار دی، کوم چې حدیث کې راځي چې اصبحنا واصبح الملک لله، یا وغیره وغیره مختلف قسم اذکار راغلي دي. په دې کې یو ذکر راځي چې اللهم انی اصبحت اسالک خیر هذا اليوم و خیر ما فيه و اعوذ بک من شر هذا اليوم و شر ما فيه. دا ښکلې دعا ده. یعنی داسې نور نور اذکار نه چې دا ته وایي دې باندې بس ستا ورځې محفوظ وي، ستا کارونه به سرته رسیږي، ته به د مشکلاتو نه محفوظ وي. نو مونږ په کار دا ده. بل دا دی چې مونږ چونکې اذکار نه کوو، د اذکارو سره زمونږ رابطه نه وي، د هغې نتیجه دا شي چې زمونږ د خوله باندې بیا کنزل راځي، زمونږ خوله باندې رد بد خبر راځي. د اذکار ته توجه ورکول پکار دي. ته سار کې روانې جمعات ته ځې، جمعات ته راځې، هر وخت اذکار وایې، د دې لپاره چې ستا خوله محفوظه شي او ستا ته ثواب هم میلاو شي او ته د مصیبتونو نه بچې. الله دې زمونږ او ستاسې خوب او یخوالی او ټول حالاتو په عبادت کې وګرځي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.